دا هغه فلسطینیان دي چې د اسرائیلي ځواکونو پر ډزو کې زخمیان شوي دي. مایوبۍ مایوسه کړي وو، خو اوس فوټبال د ژوند نوی رنګ خوند وربخښلی. دوی لوبډله جوړه کړې، عمرونه یې د 43 او 42 کلونو په منځ کې دي. 43 کلن عمر خطاب په 2014 کال کې د اسرائیلي فوج او وسلوالو ترمنځ جګړه کې هم په داسې حال کې زخمی شوی وي چې کله فوټبال کولی. ما د غزې په دې وروستیو نښتو کې پښه بایللې وه. موږ په یو ځانګړي انداز سره د فلسطین لپاره لوبه کوو. تمه ده چې یو ښه ټیم به جوړ کړو. د فلسطین د مازورانو کمیټې غړي ابو غلیون چې کله د برتانی او ترکی د مازورانو ترمنځ لوبه وکړه، نو ذهن ته د خپلو خلکو خیال راغلی. اليوم صاروا هم په لومړی کې به موږ د مازورانو کورونو ته ورتللو او خاص په مکاوه چې لوبې ته راشي، خو اوس دوی فون را تکوي چې لوبې ته درشو. په فوټبال کې د دلچسپي اندازه لدی لګیدای شي چې هغو 45 کسانو چې په دې وروستیو کې د مظاهرو پر مهال د اسرائیلي فوج په ډزو کې زخمی شوي وو او پښې ورزخه پرې کړل شوې، غواړي د فوټبال په دغو لوبو کې شامل شي.